حضرت عالم عمل حضرت مولانا ڈاکٹر عبدالولی بنودی دامت برکات ہماری اس درخواست کو چراشی اپن ملفوظات بیان کیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد لله المتعزز بالعزة والعظمة والجلال المتعالي عن الأشباه والأكفاء والأمثال المنزه عن سمات العجز وأمارات الزوال ثم نشهد أن لا إله إلا الله شهادة تكون للنجاة وسيلة ولرفع الدرجات كفيلة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم وقال تعالى في مقام آخر قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحب أن ينظر إلى عتقاء الله من النار فلينظر إلى المتعلمين فلينظر إلى المتعلمين ما من متعلم يختلف إلى باب عالم إلا كتب لهم بكل قدم عبادة سنة وبكل قدم مدينة في الجنة يمسي ويصبح مغفور الله وشهدت الملائكة بأنهم عتقاء الله من النار وعن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة
وغشيتهم الرحمة وخفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: في الجنة نهر يقال له الريان، عليه مدينة من لؤلؤ ومرجان، لها 70,000 باب من ذهب لحامل القرآن. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن وعمل بما فيه ألبس والداه تاجا، ألبس والداه تاجا يوم القيامة، ضوءه أحسن من ضوء الشمس، فما ظنكم بالذي عمل بها. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. طول درود شريف و اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. برادران اسلام، نن په مدرسہ ترتیل القرآن کی دو قرآن مجید په خوشحالی کی ستاسو د بچو په دستار بندے کی دا عظیم الشان محفل قرآن منعقد شوی دی چې د منګا او ستاسو په دې کې ناستا او زمنګا او ستاسو د دې خپلو بچو د حوصله افزایي د دې په سر باندې لاس کې خودل دل حوصله ورکول د لکم کہانی ارو سپیکر لکم کم دل حوصله ورکول دل شاباسی ورکول دا ټول احسانات دا ټول مهربانه پمنګ د چاري چمنګ او تاسو ته د اسلام آباد نه هغه حضرات اغیله دعوت ورکو چې اغی او بین الاقوامی حیثیت لري پمنګ او تاسو کې به بازي خلک داسي چې اغی به پیژني او بازي به داسي چې اغی به نوموم چرته نه اوریدلې چې دا غي قران مجید په پوره دنیا کې اورېدې شي. اغي دعوت ورکو منګه او تاسو مخې ته د قران مجید د پاره راو وختل چې دا ګونج نکی بس دا سه کچرا ګونج نکی او منګه او تاسو هغه مجلس کې راجم اکڑو چې په مختلفو قراتونو سره
په مختلف لهجو سره د قران عظیم خوند او مزه دا حاصل کو. نو چا به حاصل کړی او چا به وی چیر د خو وختي مون بسم الله وې بیا بسم الله وې بیا بسم الله وې او د دې خو صدا سه خاص مونږ په پته پوینو شو جاسته ترتیب دی. نو خپکی گو بنا خا او مونږ په څه پوی گو چې ختم اكو کرے کنه خ مزیدار. نو داغه پانی ته چوغور الکدا خو بدل سمې پیسې وکي نو تاسو په غاړه ته ماکورې واج دی. نو ځکه مې دا خبرو یا زمون سوچ او فکر ستزي چې کله یو سیاسي جلسې چرتا او پای کې یو سیاسي تبصره کوون کې راشي نو هغه پسې چغې شروع کو چې واوا او یاد الکان چې داغي تعلق چې کم نینو د میوزک سره او چرته او فلم سٹار هغه غانه وینو دی به وشه ناستی پروتی خپل دنیا کې نی بل ځای ګرځي. موږ د دغه سيزونو په خوندونو پویګو د قران خوند او مزه او داغه د تلاوت لهجی او داغه مختلف اندازونه داغه تپوس دا ابو موسی اشعری نو کا رضی الله تعالی عنه داغه تپوس د حضرت کعب رضی الله تعالی عنه نو کا ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنه تلاوت د قران مجید کو پیغمبر علیہ الصلات والسلام له خون ور کړو. دا زنویم بخاری شریف دویم جزو چت کئی پائی کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا پزائلو دو قرآن کی پا بخاری شریف کی فرمائی یا با موسیٰ لقد اوتیت مزمارم من مزامیر آل داود. اے با موسیٰ تا تا خو اللہ پاک دا داود علیہ السلام سر در کڑے سر دا سے خوند و مزی سر تلاوت کئی دا نسبت سره تعلق ساتي. نسبت نسبت هوتا سو پیج نه نسبت دی ته وی چې د چا د زړه تارونه کم شي سره لګي دلی د زړه تعلق د کم سی سره لګي دلی هغه باندې زړه ډیر خور زی میوزک سره لګي دلی دی غانی سره لګي دلی دی نو دا غینه بخوند او مزه علی تپو چار به تو سره لګیدل دین دا غینه بخوند او مزه علی او کدا الله جل جلاله دا عظیم کتاب سره لګیدل دی نو دا غې یو خوان نه د کنا دا غې خوندو نه دی. دا زمانه مخ کې چې کوم قاری سه تاسو ته وې چې دا پلان کله هجدا دا پلان کله هجدا دا پلان کله هجدا نو دا لهجې د قران تاسو په دې لګ پویوما منګه او تاسو د ثوابه خلق یو بیا زمنګه او تاسو پښتو یو شانتی رغ کنه بیا که ستاسو خیالی چې سړی د تور به لړډیم غاړې ته لړ شي او د زیدی د خلقو یا د دغې خلقو دای پښتو بیا بدل شوی د زمنګ نه لګه غونټه کی او چې په خور ته لړ شي د په خور نه بره لنډی کوتل ته نو دای پښتو بیا لګنورم بدل ده او چې باړې ته لړ شي باړې نو زمنګ حضرت ته حضرت مفتی سید مختار الدین شاه صاحب دامت برکاتهم العالیه ز ال تمرکز کې او مکربوغه شریف کې نو خدمت به مکو د باغیچه باغونه مې لګول عدنان کاکا خیل سے بوټي راوړیو هغه مې لګول نو چې ما خام بشنو حضرت بچراغ نو ما ته به وي ستا بوغ څنګه دی
ستبو څنګه دی نو زب نه پویدم چې حضرت سوی اب ډیر خوشاله ما ته به وستا باغ څنګه دی لهجی لهجی دته وی د کوهات والو لهجا د بنواله لهجا نو په پختو کې هر یو پختو وی او دا کابلیان چې کله زمنګ دی وطن ترالو نو داغی اغا پختو خو اوریجنل پختو و مکمل اوریجنل پختو چو پا گاڑو که بطل رات کنم بزا منگا دی خلق ور پوری خاندل دا مشاران مشارانو تا پتا را دی کشارانو تا پتا نی کاغی با کناستو کاغی با پاسیدو کاغی با چرتتلو داغی پختو نو دک کشانتی قرآن مجید دا عربو پا لحجه که نازل شوه دی او قاری صاحب چې کوم تاسو ته تلاوتونه کول نه دا غینه مخکې او حدیث درته وای چې اقرأوا القرآن بلحون العرب غالبا و اصواتها و سرمشته چې دا عرب په لهجه کې قرآن ولولای نو دا لهجه مستقل قراتونه دا د قرآن مجید علوم دي منګاو تاسو د دین به خبر یو نو خیرون لنام سے ته الله ډیر عمر ورکیو قاری صاحب دیتا چې داسې محافل او داسې مجالس مناقض کی چې پای کې د قران مجید د کمالاتو د قران مجید د معجزاتو د قران مجید د فصاحت د قران مجید د بلاغت د قران عظیم د اعجاز هغه تذکرہ کیږي او دا سی خواندور مجلس سره د ایمان والو ایمان تازه کیږي تاسو کې بډیر مرګری داسي چې داغه تعلق بدن او کرو سره ملازمتونه بکی کالجونو کې به پاتشوی په یونیورسټو کې پاتشوی یونیورسټي کې او سالانه پروګرام کیږي ډیگری هولډرز د پاره هغه تک کنوکیشن وی هغه کنوکیشن ته د مالدار خلق د ډیر وی پروګرام سره راځي هغه کنوکیشنز چې کیږي نو پای کې داغي بچو تا هغه ډیگری ورکول شي چدا پی ایچ ڈی وکړه لا د چکم نه انجینرینګ وکړه د میډیکل کالج نه وکړه مختلف قسمه ډیگری غی ته ورکی نو پاره کې خلق ډیر توجه سره ناشتي خوشاله ناشتي د تنو ګورج بجلی لاړه که بجلی رااله او نه توجه فکر چرته زی او انګريزه کې دغه د کنه with the full concentration پوری توجه کې سات ولي وجه دا چې بازار دغه ګرم دی مارکیټ دغه های دی ویلو دغه زیاته ده او مونږ چې یو ان الاسلام بدا غریبا وسيعود كما بدا اسلام داسې وخت کې راغله او چې ناشناو چانه پیجند قران چانه پیجند او داسې وخت براشي چې بیا بناشنا شي خلق بوی چې ما ته خو پته نشته مادیت بزورو کی مادیت او داغه سبب به جدید ټکنالوژي
موبایل سره بدون تعلق جوړ شي دون تعلق چې مور با د خپل بچی نه به خبرې پروت به په غی کی او زانګی با تش زانګو او ګوري به موبایل پروت به بچی په غی کی مور با تش زانګو زانګی دونه به خبرې دا به ته پته نه چې بچی زما غی کی دی او که په زانګو کې پروت دی چې کله دا کیفیت جوړ شي نو ستاسو بچی با بیا ستاسو نی ابا بیا فنکارانی پلار سره د خبرو انداز با داغی جدائی د لور با د مور سره د خبرو انداز جدائی آداب با ختم شی تهذیب با برباد شی اخلاقیات با د مخ د زمکه نمیٹو شی زکا دا تمام صفات چې په انسان کې دن ناراضی کنا نو دا د قرآن او د سنت برکت ته او د هغه د حیات سبب سره مدارس د دین د بقا او د حیات ذریعہ سبب دی خلق به مدارس ته توجه کم کی اغی که با پناس تا بانده تنگیگی دا اغی کار تا با کار نوی دا اغی خدمت با خدمت نگنی دا موضوع زمان اگدیگی زمان غرص داو چیز مختصر خبر اکم خدا حالات دا سیدی چه انسان مجبور اکی حالات دا سیدی چه دا انسان پا دی مجبور اکی چ تقابل پمینز یعنی د دینی تعلیم او د دنیاوی تعلیم ستاسو په اصطلاح کې چې واټ از د ډیفرنس بیټوین دیم صف نسبت د دې دواړو په منس کې اغي سکر کرده ګیرا د دې سکر کرده ګیرا د مدرسو والا په دې وخو ناس تو خلقو سو وکړل اغه ماشومان بچی اغه حافظان اغی سبا د پارا د کم مستقبل د پارا جوړول شي صرف مختصر غون ته عرض تاسو ته کوم دا نن چې پوره دنیا په لړزان ده پوره دنیا چې په لړزان ده د حماس د مجاهدینو نه نو دا ولې ده لږ حقایق یو څو منټه تاسو ته وایم د حماس د مجاهدین چې دی د القسام برګر چې دی دا سوک دی چې غي د پوره دنیا دی او سوپر پاور چې ځان ته وي اغي له شکست ورکيو کې سملاو کامیاب نکړل او په فلسطین یا قبضه ور نکړل دا سوک دی دا د شیخ احمد یاسین رحمت الله تعالی علیه شاګردانو چې په یو مدرسه کې به درس کو دک شانتی والو والو ماشومان بورتناستو د شیخ احمد یاسین چې دا د حماس سپر چکم سپریم لیډرو سپریم کمانډر ا مدرسو د قران مجید ا د قران مجید مدرسو هغه به درس کو او ماشومان تبع د عقیدی د کلکوالی خبره کوله قاری قاسم جان صاحب چې کم حضر ولستو زمانه مخ کې قاری قاسم جان صاحب تاسو پیژنئ دا سوک دی دا چې په اسلام آباد کې په فیصل مسجد کې اخیره اشاره کې شبینې پوره دنیا ګوري پوره دنیا نو پای کې قاری صاحب تلاوت کی دا زمونږه د کی پی کی د خیبر پختونخوا فخر دے فخر چې داغي تلاوتونه په عربي ممالکو کې مورې دي شي نو پاره شبینه کې دی تلاوت کی او دا ستاسو خوش قسمتۍ ده چې الله پاک داسې حضرات چې کم نه د ملاقات او د زیارت لپاره مخ ته ستاسو راولي
دا دې مدرسې والو او استادو دې بچو د دې ختمونو د دستار بندو برکات دي. الله دې موږ له دنیاوی او اخروی ټول را نصیب کړي. قاری صاحب تلاوت کو او په تلاوت کې ټول هغه دلایل عقلیه ذکر کړل په توحید باندې او بیا بیا به چې الہم الله الہم الله الہم الله. قران مجید داسې صورت نشته چې پای کې الله رب العزت منګ او تاسو ته د خپل بندګۍ دا ترغیب نی را کړی او منګ او تاسو یې د شرک نه نیو بچ کړی او د شرک د مختلفو قسمونو نه چنن پاره باندې امت مبتلا دی دا غي نه منګ او تاسو نیو بچ کړی. د مدرس مزاج څه دی؟ د ستا بچی ته قران مجید وموي اغه ته چې کوم دی عقیدم خي اغه ته د عبادت عملی شکل هم خي اغه ته د عبادت چې کوم د مانزت تلاوت ته غور تم صحیح کی زمنګ مدار ده دا زمنګ شاگردان دی الحمدلله دا چې دلته کې دا اشرف ولی دی دا قاری صاحب دی دا ټول سبقونه طویل لري پاتې شوی دی. یو ماشوم دا چې وړو کې ماشوم پلار راوستو وی دی روانه کی ماته وی او ډیر شکایت یو کدا خپل بچی چې دې دا سره دې دا سره دې دا سره ما ته وی کاکا کینا ا بچی ته مې بچی پودس کې سو پرز دی زر زرې پرای زوی مې بچی په تیموم کې سو پرز دی اغه وی بیا مې تر غسل ته پوسو کو د دې بلاشې مسلو ته پوسونه مې ته وکړو بیا مې ورته بچی چې رشپې سملې کومه دوا بوای اغه وی چې ساره پاسې کومه دوا بوای اغه وی دا ټولې دواګانې چې دې خو مې ولا پلار ته وکتل نو پلاری جاړي د سترګو نه خو کې بېږي ما ته وی چې دې خوري رضایت قابل دی نه مې تا خو وخت وی چې دې دا چل کی دا چل کی دا چل کی دا چل کی روانه کی تا چې تر دې خپل بچینه کور کې تاسو کړی دی چې تاسو ته دا استاد ناشتی سار غریب کینی تر غرمې ناشتی ماسپخین کینی تر مازیګر ناشتی او ګرمې نو ګوري سړځي نو ګوري باران نو ګوري یخنی نو ګوري د موسم سره مقابله د خلکو خبرې اوریدل سو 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 نو تم د خپل بچینه لګ ته پوسو کنه چې بچې ستاسو دا قاری صاحب چې تاسو سره ناسي دی تاسو ته سخی باقی پاتې شته چې دی روانه کی دا خو د ماشوم فطرت ته نیچر ډز ناٹ چینج فطرت نه بدلیږي در د حق دی چې دی روانه وکي زه خدا خبره کوم چې ماشوم روانه ونی کې غملا ماشومی دا ماشوم خو په مزاج کې دی دا خبره اب اکیروانے امام بخاری رحمت اللہ علیہ خبر رایا دا شو اچانک امام بخاری رحمت اللہ علیہ پا کم عمرے کی درس بکاو الکو پالکوانے کی درس کو بلاش طالبان ورلمخ تناستو دا دو چنچنوں پر جنگ شو نو دا امام بخاری مخی دا چنچنے پا جنگ را پری ہوتی چی را پری ہوتی ناغا پی ٹوپے کی خودا نو شاگردان ډیر په تعجب شو چې دا څنګه چل دی. امام بخاری رحمت الله علیه ورته وی دا خو زما خپل پیتری هغه دا لکوانه مزاج دی بس نو تاسو په دې باندې ما مګرم وای او لوی امام بخاری لوی سړی و یو پیره درس یې کو او په درس کې به بیا بیا پاسېدو بیا بیا با پاسې دو نو چې درس خلاص شونو شاگردانو ته تپوس وکړو ورته ویچینن خو تاسو به بیا بیا پاسې ده دا څه چلو هغه ورته پرې ده دا خبرې او چې مجبور یې کو نو ورته وی بار په کوڅه کې زما د استاد بچیو وړو کې ماشوم نو لبه به کولی
نو چې کله وا په لبو لبو کې هغه ماشوم جماعت ترا منډه کړه نو زبه د خپل استاز د دې ماشوم بچی د احترام د وجه زرو درېدم پوه شوه کنه وی زبا دا خپل ماشوم زما د استاد ماشوم بچو وی زبا داغه د وجه د ادب د وجه بودری دم دا تهذیب دا اخلاقیات دا آداب دا تاسو ته کیمستری نه خی دا کیمستری په یو چپټر کې داشته دا تاسو ته بایولوژي نه خی دا بایولوژي په یو چپټر کې داشته اخلاقیات دا تاسو ته انګریزي نه خی زمنګ تاسو د ټولو بنیادی ضرورت بنیادی غرض او مقصد په دنیا کې د سکون او د اطمینان زندگی تیرول دي د هغه زندګۍ بهترین صفات به تاسو ته د مدرسې نه علاوه پر رب کائنات مې د قسمی کې په بل ځای کې ملو شي دا به تاسو ته صرف د مدرسې په طالب علم کې ښکاری د مدرسې طالب علم دی که د مدرسې طالب ده هغې کې به عاجزي هغې کې به انکساري اب د مور خدمت کی د پلار پخپو بچاپی کی د کور کار به کوي دا ټول تهذیب دی دا آداب دی دا اخلاقیات دی او که د مدرسې نه د لرې وساتو او په یونیورسټۍ کې دی پی په مختلفو ملکونو کې سبق وي داغه نه فنکار جوړیږي داغه نه انسان نه جوړیږي داغه نه حیوان جوړیږي حیوان داغه به بوډا پلاری بوډا ګیره به سپینه شوی په لاسونو به کمزوري خپل پیزار به ځان ته نشي سمولې وګونو به کار پریخي په سترګو باندې به نظر کمزوري او دې زوی ته به وی چې بچي دا بوجه ماشین ته وسه وړه خلاص شوی دی د بسر داسی داسی کی لاس په پکې داسی وی داسی او پکې وی او اون بو کی بار بوزی دا اولاد خو تاسو منګه دی له غواړو چې زمنګ لاس خپې کمزوري شي زمنګ غوګونه کار پری دی زمنګ سترګې کار پری دی زمنګ طاقت پشاشي نو دا بچه با زمان ملاتر شی نو اس ملاتر کی گی ستاسو خپکے گیا ما زب پیو سرکاری زی کی دا سی زی کی ناس تیم پیسلو تا نو می تاسو تا غستے دا شرم شمم نا چی زب پلان کی زی کی ناس تیم پا اغی کی آئے دن یو ورځ یو زنانه رااله کمزورې ضعیفه جړلې زما بچی اوالات ته واچوئ دردنه تنګ یم پلاران په زامنو رپورټ کوي یاره لنډه خبره دا ده که نه تاسو هم پښتانه خلک یې زه درته وایم قسم بالله هغه پلار خوشقسمته ری چې د بچی د شر نه بچ دی اغه پلار خوش قسمت لري چې د بچی د شر نه بچ دی د بچی د شر نه بچ دی پتاڼو کې د بچو د لاسا پتا سیلونو کې د بچو د لاسا پکا چرو کې د بچو د لاسا په معاشره کې د بچو د لاسا منګه وایو یره د مدرسو منګ له سو کړو دی مولیانو منګ له سو کړو که زه ورپسې لږ نور مخکې لاړ شم که نه خفه کېږی ما لږه خبره کوم مونږ او تاسو ډېر کم یو بل سره میلاویږو ما په دې شوه کې سبق هم ویلی دی او ډېر مشران پکې پیژنم کله چې دا هندوستان او پاکستان د یو بل نه جدا کېده که نه نو د دې پاکستان کې
دو قسم خلقو ذمہ داری واغستا یو هغه خلقو چې هغې دا ذمہ داری واغسته چې موږ به په دې ملک کې ډاکټران پیدا کو، انجینران به پیدا کو، سائنسدانان به پیدا کو، مطلب دا د ایجوکیشن چې کوم سسٹم چلیږي، کالج، یونیورسٹی، سکولز، د دې ذمہ داری واغسته. او حکومت ته وایي چې موږ لبا په خپل بجټ کې دونه دونه پیسې راکړي، او هغه سیس تر اوسه پورې را روان دی په بجټ کې. تاسو وینئ چې بجټ اوزی نو د تعلیم دپاره پکې ښه کافی پیسې دا پرتی. دویم قسم هغه خلقو چې هغې دا ذمہ داری واغسته چې موږ به علما پیدا کو، مفتیان به پیدا کو، د حدیثو محدثین به پیدا کو، د قرآن مفسرین به پیدا کو، او د قاری قاسم جان او د قاری بشیر سے پشانت غنت قاریان به پیدا کو، او د قرآن حافظان به پیدا کو. اغی ذمہ داری واغستہ، اغی حکومت ته وی چې موږ ستاسو نه شم نه غواړو. خبره ته سوچ کې وکه ښا. دی خلکو په وښو باندې ناسته وکړه او چا په سفرونو کې کار شروع کو، چا په کچاو مکانونو کې کار شروع کو، او ستا او د بل او د بل د کور نه وظیفه راتله یا لس روپۍ راتلې، په هغې باندې یو ترتیب روان کو. وخت تیرېدو سره سره نن تاسو ته که د مسلې ضرورت شي نو ستاسو په دې شوه کې یا په دې پرمولو کې ستاسو په محلو کې داسې څوک شته چې هغه وایي یاره زه نکاح تړم او مالا د نکاح د تړلو د پاره زه به ځم چرته بل ځای نه به عالم راولم، یا ما ته یو مسله را پېښه شوې ده چې زما دو ماشومانو په یو سینه باندې پیس کلی دي او زه اوس رشته کول غواړم، د دې مسلې ته پوست پاره به زه زما پنجاب ته یا به کراچۍ ته ځم یا به اسلام آباد ته ځم، داسې شته؟ یا ستاسو په کلي کې مړی وشو او د هغې د جنازې دپاره ستاسو چرته داسې کړي دي چې یاره زموږ دې کلي کې د جنازې څوک نشته، زه چرته بل ځای ته ځم چې سړی راولم. په تاسو باندې رمضان راشي او د قرآن مجید ختم کوي نو تاسو چرته دا ویلي دي چې یاره موږ سره دلته کې حفیظ نشته، موږ به چرته بل ځای ته ځو چې حفیظ راولو. یا تاسو جماعت جوړ کو او پای کې پنځه وخته د امامت ضرورت دی نو تاسو چرته دا ویلي دي چې یاره موږ بل ملک ته ځو، چرته بل ځای ته ځو چې امام راولو. خود کفیل یه که نه، ضرورت هم په خپله محله کې پوره کیږي که نه. نو دک خلکو دونه خدمت وکړو چې په خپله هم خود کفیل شو، علما پیدا کړل، حافظان پیدا کړل، قاریان پیدا کړل، محدثین پیدا کړل، امامان پیدا کړل، مفتیان پیدا کړل، او تاسو ته وی چې تاسو په خپل کلی کې په خپل محله کې کینه تاسو خپل ضرورتونه بدل ته پوره کیږي، تاسو بار تر تلو ضرورت نشته. دا سیده کنه ده او نه راته کوي کنه یاره، دا سیده کنه. دا خو تاسو د محلو د کلو خبره کوم، د تحصیل د ضلع د صوبې د پاکستان خبره درته کوم چې پاکستان په علم کې خود کپیل لے، د قرآن په علومو کې خود کپیل لے، د حدیثو په درس کې خود کپیل لے، په قرات کې د قرآن خود کفیل لے، یعنی د دین په تمام شعبو کې مسلمانان خود کفیل لی د دې مدرسې او د دې علماو د وجنا. چرته دا نه دی ویلی پاکستان
چې مونږ لري د مصر نه یا مونږ لري د سعودي نه یا د مونږ لچ کم نه نو د لیبیا نه یا د یمن نه یا ربل زنه دي مونږ له سوکرا شي بلکې پاکستان د پوره دنیا په سطح باندې تعلیم ورکی د قران او د سنتو زه چې په کومه اداره کې پاتې شوم ما چې کوم ځای سبق ویلې دي جامع بن نوریا انټرنیشنل په هغه کې د پچ پنو ملکونو د 55 ملکونو طلباو پروس کال نه بل کال ځتلې ما کراچۍ ته او زما ساتیزه کرامو د مینې د محبت انداز دی زما بیان یې خو په دوره حدیث کې د 55 ملکونو طلبا هغه مدرسې ته راغلي وو تاسو روان تلاړ شئ الته به د مختلفو ملکونو طلبا راغلي تاسو اسلام آباد تلاړ شئ الته به د علم دین د حصول د پاره د مختلفو ملکونو طلبا راغلي نو پاکستان خود کفیل دی په دینی علومو کې تاسو یې مشتکړه او بیرونی دنیا لم ورکی او د حکومت نه په بجټ کې د تعلیم په نوم باندې د قران په نوم باندې 1 روپیا نه دا غستې تاسو په ایمان وای هر کال بجټ وزي هر کال بجټ په هغه بجټ کې د مدرسو سی زر وفاق المدارس العربیه پاکستان مسؤل پاتې شوم د دې ځله ثوابه 15 سال او ډیسټریکټ بونیر را سره 2 کاله پاتې شوې دي سونه مدارس دي 2000 نه سوای افیلیټډ مدارس دي د وفاق المدارس سره او په دې کې 24-25 لاکھ طلبه تعلیم حاصلې تاسو بجټ وګورئ چې دې له حکومت څونه پیسې ورکي 1 روپیا ولا نه ورکي 1 روپیا دا ستاسو په 10 روپیا او په 10 روپیا او د ساري طالب له روړې د غرمې طالب له روړې د ماخامي وظیفه دا په دې باندې خبره مې دی ویخه شروع کړې د لږ سوچ بکوي تاسو په دې قائل کوما چې اصل خدمت دا د مدارسو دی نو چې کله په بجټ کې د پاکستان په بجټ کې د مدرسې د پاره 1 روپۍ نشته او داسې مدرسه بني د غره سر ته په بونیر کې اوخی جاي الته په جمعات کې تاسو ته امام ملاويږي د غره د پاسه په جمعاتي او چرته په پکیو یو مولانا سے بناستی او د قران مجید درس کی زب په کوهستان ته تلم زب کومراټ ته تلم زب په دیر کې د ملک ډیر ګرځیدل ما داسې ځای نه دی لیدلی چې هلته جمعات او امام پکې نشته داسې ځای مې نه دی لیدلی چې هلته د قران مجید د درس لپاره څوک نشته دا ټول اپنی مدد عام اس براشو استاسو ایجوکیشن لا استاسو په ایجوکیشن باندې سالانه سونه پیسې لګي یونیورسيټه ته سونه یونیورسيټیز سونه ملاويږي د یو پروفیسر سونه تنخواه ده د یو لیکچرر سونه تنخواه ده داغه بلډینګ ته وګوره څنګه دی هغه کې دغه فیسیلیټیز ته وګوره څنګه دی داغه سټوډنټس د ناستې چې کم بینچونه دي کرسۍ دي هغه ته وګوره څنګه دي د هغه بل حکومت ورکی د هغه د ګیس بل حکومت ورکی د هغه د بجلی بل حکومت ورکی د هغه د کنستراکشن ټول ذمہ داری حکومت سره ده د هغه نه انجینرانو زی د هغه نه ډاکټرانو زی د هغه نه ساينسدانانو زی خو تاسو چې روډ جوړوي په دې ملک کې نو پاره باندې څوک ګرځي چینا والا ویدار چین نه راغلی دي ستاسو ملک په تعلیم کې خو خود کپیل نه دی په ایجوکیشن کې خود کپیل خو نه دی دا دا اوچتو چت خلق د علاج د پاره وی امریکې ته ځو لندن تزو انگلینڈ تزو پانکیزه تزو تا ولی خود کپیل نکو پا انجینیرنگ که دی ولی خود کپیل نکو تا دی چین نا
لنډیان ناولې پر وډونو باندې ګرځي. ستا د دنیا خزانه د پاکستان په انجینرینګ لګي. تا هغه انجینیر ولې پیدا نکو چې دا روډ سم جوړ کی؟ په دې ملک کې دنه د درنګه خزانه پرتیری په بلوچستان کې تامبر اوتیرا. تاسو ته پته راغله د ملکی حالاتو نه خو خبر یې. تامبر اوتیرا د چې ارب روپو چه ارب روپے نه ڈالر در ته یادوم. چه ارب ڈالر د اغزای د ریستون کو داوه د چې د چه ارب ډالر او تامبه منګه چین لور کړه. پاکستان چین ته وای چې تراشه دا تامبر او باسا سبستاشی سبزماشی. نو تا په دی انجینیرنگ باندې پاکستان خزانه غرق کړلا. نو تا داس انجینیر پیدا نه کړ چې را تامبه په خپل رو باسی رو دی ملکا. او ته چې پاکستان نه بار زی د علاج لپاره نو تا په دې پاکستان کې داسې ډاکټران پیدا نه کړو چې ستا دا علاج دن نه وشي په پاکستان کې. او ته چې په ایجوکیشن باندې خپل بچی لیږي انګلینډ ته ځي په ایجوکیشن باندې، امریکی ته ځي په ایجوکیشن باندې، یوګینډا ته ځي، فرانس ته ځي، مختلف مغربي یورپی ملکونو ته ځي د پاره د تعلیم. نو ستا دی ملک کی چکم نی نو تا دونه سو نکلو چی ستا دا تعلیم دلته په پاکستان کی پوره شي. او ما ته وای چی د دې مدرسو والے بس کیږي دی چې په مدرسې نه پارښ دی بنو کرے سکیږي دی بس کی دی بس نه کی ورشه سکول دشته استاد پکې نشتا د خپل سکول غمو کا ستا سکول شته استاد پکې شته چرته سکول نشتا واړه چې کم نه په سفرونو کې ناستی چرته سکول شته استاد پکې نشتا تبیا ما ته وای چې تاسو سو کړل علما او سو کړل مدارس سو کړل. مختصر خبره درته مې دا کوله د مدارس په اهمیت باندې چې کومه زی مداری د پاکستان د جوړېدو په وخت کې علما وغستوا پای کې علما 100% کامیاب دي. خپل ذمہ داری سر تکړه بیرونی دنیا لور کوي. او کومه ذمہ داری چې ستا بیوروکریټس اغستوا پاغه کې دي ناکام دي. په اربونو روپے خزانه د قوم لګولا داس انجینیر پیدا نکو داس ډاکټر پیدا نکو داس یونیورسيټي پیدا نکړي چې بار ملک تر تلو ضرورت را نشي. زه درته یقیني خبره کوم چې د علم د پاره د علم دین د قران او د سنتو د پاره زمونږ طالبان چرتم عرب ته نریتلی مصر ته نریتلی نور ملکونو ته اسلامی ملکونو ته نریتلی دل نریتلی چې د خپل فیلډ کې سپیشلایزیشن وکي بار ملک ته لړ شي. نه اغي دلته راځي پاکستان ته راځي. اغي د سپیشلایزیشن د پاره پاکستان ته راځي. ما سره په خپل زما د کلاس مرګرو ما سره د لاس انجلس د امریکې د دوبه د یوګنډا د افریقې د مرګرو بلکې زه درته دا وایم چې په ساوت افریقا کې تاسو خور دین ځان خبر وایم نه کنه په ساوت افریقا کې مفتی اعظم څوک دی؟ په ساوت افریقا کې افریقینم خټول اوریدل دی کنه په ساوت افریقا کې مفتی اعظم افریقا دا سوک دی دا ستاسو ثواب دی. مفتی رضا الحق صاحب مفتی رضا الحق صاحب دا ثواب دی. د افریقی د صدر بچی چې اته را ما په کومه جامعه کې سبق ویلې دی اغه پاکستان تر اغله او د دلته نه حدیث وي د افریقې د صدر بچي پاکستان کې تعلیم کی. دا موضوع دا سره چې زکه تاسو ته 24 غنټه په دې لګیایم ختمي غینا تاسو بم تنگ شوی اے. او زما صرف یو بنیادی غرض دی زه دا ویل غواړم چې دا ماشومان بچي چې ناستی کنه نو دا سپک مګنه اے. ما تاسو ته په اول کې وی چې دا د راتلونکو وخت غټ غټ سکالران دي
د دې مدارس علم منل شوی دی. زه په پېښور یونیورسيټي کې وم اسلامک سنټر کې. نو زمونږه سره چې کوم دی نو هغه سنټر کې یو بل ډپارټمنټ وم بی اے آنر به پکې کېدو. دا هغې ډاکټر معراج صاحب نوم و. نو هغه سره زه یو پېره دفتر کې ناست وم. نو ما ته یو چې زه دا بی اے آنر چې دی دا زه درې کاله کوم چې دا ښه تکړه شي دا لکان. ما ورته وی ته که شل کاله کې که نه خو د مدرسې د دویمې درجې طالب ته نه رسي که ته شل کاله کې شل کاله. یو پېره مونږ د خپل ډپارټمنټ نه اسټل ته روانو ګاډي کې. نو د بی اے آنر امتحان شروع و. نو زمانه شاته یو دوه سټوډنټان ناست وو. نو دا یو پرچه کې چې ته د عربۍ ګرامر راغلی و. نو یو ابل ته ویوي تا پکې هغه ضربه ضربه ضربو ولیکو. نو ابل ورته وي نو مړه وي دې له خو به یو بوجی بادام خوري ابه وي څوک زده کوي. نو ما ورته داسې مخ را واړو. ما ورته وی بچې دا تاسو چې ولې یو بوجی بادام غواړی که نه نو دا زمونږ ماشومان په سړو ټوکړو باندې وي دا په سړو ټوکړو باندې وای ښه وجه څه ده نیت بدللې نسبت بدللې د ده نسبت دی د الله رضا دا هغه نسبت دی یونیورسټی کې دا هغه نسبت څه دی سکول کې نسبت څه دی کالج کې نسبت څه دی سکول کې نسبت دا دی چې کدې الګ کې اخلاق را لو کران زما دې سره سکار دی زما خو دې سره کار دی چې دې په خو نمبر باندې په گریډ اے ون کی سرٹیفیکیٹ والی زما دې سره سکار نشته چې دا اخلاق سم دي که سم نه دي د کې تهذیب شته که نشته هم د ک وجره چې شاګردان استادانو سره ګپ لګي ازادي و سره کی خان دی ور پوري او چې دا کوم مشران ناس دي تاسو باندې خپل وخت لیدلو چې هغه وخت کې تعلیم څه کیفیت وو کالج ته چې ور بره شونه د دین هم سیوا کار خراب دی او چې یونیورسيټي لیول ته لړ شي نو اې کې بیا بدل لې اې کې بیا پروفیسر او ټیچر داغه د سره دا تصور نشته چې ردی الګ کې سکه میرے اخلاقی کا میرے د تهذیب کا میرے د آدابو کا میرے دکې دا سيزونه زمنګ د ملک کې اکثر ختم دي نو که مدرسو تم خپل بچو نه لګل او د مدرسو قدر او قیمت هم حاصل نکو نو ستاسو میس نشته اس نشته ار سره ختم. الله رب العزت منګه او تاسو له دا توفیق راکی چې دا خبره زمونږ سمجھ تراشی ذهن تراشی او زړی ومني. تاسو ته مې د قران مجید د فضایلو یو دو آیتونه لوستو او یو دو حدیث مې لوستو دا غي ترجمه کوم بیا خبره ختموم. زمارونو الله جل جلاله په دې خپل کتاب ډیر مئین دی ډیر په مئین دی ځکه دا داغه د ذات نه وته کلام دی او الله پاک فرمای نبی علیہ السلام فرمای چې الله رب العزت د خپل کلام اوریدلو ته داسې خوند او مزه ته غوږ دی لکه څنګه چې یو سندرغاړی یا یو وینځه هغې ته خپل مالک ناستی او د هغې په خوند خوند سره د هغې ګانه اوري د دین زیات الله جل شانه د خپل کلام ته او د کلام اندازوم داده دا کوم چې تاسو ته قاری صاحب قاسم جان صاحب او قاری بشیر صاحب وي دا اصل انداز دی. یو خو هغه روړي والي هغه چغې روړی اذان لوی سیز دی اگر چې زه د هغې په حق کې ډېر نه یم خو اصل انداز دا دی. الله رب العزت دې ته داسې غوږ دی نو دا اوس چې تلاوت کېدو نو الله پاک منګه او تاسو ټول په بارکه د خپل نبی په فرمان سره یو بشارت منګه تکړه تاسو ته اورم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای چې څوک د مختلفو خاندانونو نه د مختلفو کورونو نه د مختلفو قبیلو نه راجم شوی د الله په کور کې او غرض یې سی د الله کتاب اوریدل او ویل نو پدی باندې چې چل کی نزلت علیہم السکینہ د الله د طرف نه پی
سکینہ نازلی گی دا یو خاص رحمت تے وغشیتهم الرحمہ او دا اللہ رحمت پا دی باندے دا سے لکد وریز پشان تی الحمدللہ منگا و تاسو باندے دی وقت کی دی زکر چھ نبی علیہ السلام خو رشتیا ہوئی کنا رشتیا ہوئی کنا شک با پکی نکو خوا ونزلت علیہم السکینہ وغشیتهم الرحمہ وخفتهم الملائکہ فرشتے دا سے مجلسونو پسی گرزی او دا طول نلوی اعزاز سدے وذکرهم اللہ فی من عندہو اللہ جل شانہو پا ملئ اعلا کے دا اسمانونو دا پاس تذکری کی چھ زما بندگانو تو گورا زما دمینی دا پار راغلی دی دا چا دا کر وزیری تماکو کری دا چا دکانون بندی چا د چا بلا شی د ارچا بلا ذمہ داری دی لک زمان بلا شی ذمہ داری دی او د قران په مینه کې منګه او تاسو ټول لا جمعیو الله ری وسره د منګه حقیقی مینه نصیب کی نو الله پاک فخر کی پاسمانونو کې زوانان دی پکې بوډاګان دی پکې واړه ماشومان دی او بل روایت میں ستاسو په مخ کې ارس کو استا سر دی بچو د پاره هغه والدین انتهایی خوش قسمت ری چې دا غي بچی راغلی دی او سارم سبق لرازی ما خامم سبق لرازی حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چه سوک د خپل کورا راوزی او د عالم دروازه لزی د پارا د زدکل د قرآن مجید نو دتا پا یو قدم باندی د یو کال د عبادت اجر ملوی گی بکل قدم عبادت سنا ستاسو بچی د کور نه را روان شو یا تاسو د مشران سپینګری را روان شو او قران مو د سپینګریم شروع کای قاری سی بو خیر الانام سی بو زمون په کلی کې مشران مشران مدرسو ترازی دلته کې ماته پته نشته دا رواج شته کې نشته زمون کلی کې او مشر بابا او په زمیدارۍ کې ډیر پوخو او زوی او عبدالرحیم استاد د تبلیغ والے به پیجنی عبدالرحیم سی بنو مې اوس مرد الله دی او بخي دا غپلارو ادم بابا ناغه غوی ته غټ کو په اخر کې نو غوی په خر باندې وونو په یمات شوې د غریب د ډیر عمر سړیو او یو کال نو وړیدلو بیا غریب سکول نشو الله ولړکه واچول چې قران شروع کا نو په جمعات کې بناستو منګه لکان وغه وخت کې واړو واړو نو چې څوک براتلو راشه ماته اوټکه وخایا راشه ماته اوټکه وخایا یو یو ټکه وی یو یو ټکه او د اتیاو کال په عمر کې هغه قران مجید خلاص کو نو بلا سارویو نو د خوشاله غته پته و چې مال خدای په دې سپینه ګیره په اخیری عمر کې قران نا کو نو ساروی حلال کړو نو تاسو کې دا سوکشته سپینګری چې هغه قران شروع کی سوک سوک به شروع کی چې چانه دی ویلې نو قران به ان شاء الله که خیری شروع کو ښا نو خبره مې څه پسی کوله واړه ماشومان نه کچری مثال د سپینګریم جمعات تر ازی کنه نو د دې د پرم د فضیلت ته ها چې په یو کال باندې په یو قدم باندې بورتا د یو کال عبادت اجر ملاویږي بكل قدم مدینه فی الجنه بكل قدم عبادت سنا وبكل قدم مدینه فی الجنه او په یو قدم به وی الله پاک ورله په جنت کې خار ورکی خار څنګه خار د کراچۍ په شان ته خپل خار یا د اسلام آباد په شان ته خپل خار نه جی امام سیوطی رحمت الله علیه او کتاب د الحبائق فی اخبار الملائک اغه کی روایت روڑی چې په جنت کې یو نهر دی فل جنت نهر یقال له الریان ریان دا غی نوم دی او په اغه باندې یو خار آباد دی لها سبعون الف باب من ذهب ستر هزار او یا زر دروازی ایلی د سرو زرو د سپینو زرو وی دا بدل در کوم اللہ رضی مونږ ستاسو سره ټولو نصیب کی ستر هزار دروازی دا با قرآن والا لوی دا خار ورکو بکل قدم مدینه فی الجنه او درم پزیلت کی وی چی یمسی و یصبح مغفورا لہو وی نسبا کی نبیگا کی
دا د کور نه راتلونکې او د علماو سره او د قاری صاحب سره ناسته کوونکې که ښځه دا که سړی دی نو د دو الله بخنه کړي. او سلورم فضیلت و شهادت الملائکۃ او ملک د الله د د په حق کې دا گواہی کی چې د ور نه خلاص دی. او باز ملک چې دا غي تذکرہ تاسو قران مجید په حواله سره ما وکړه چې الذین یحملون العرش هغه ملک چې هغه د الله عرش چت کړی دی. د حضرت جابر رضی الله عنه روایت دی چې نبی علیہ السلام فرمایي چې د عرش او چتون کې ملک دم نه غټ دي چې د یوی فرشته د وقت د پوسکانه والی تر اوګي پوري د 100 کالو مزل دی. د 100 کالو دک ملک سوی د واغواړي مؤمنانو د پاره. نو فرشته ستاسو په حق کې دا گواہی کی چې د اور نه آزاد دي. او بل روایت مستاسو په مخ کې عرض کو وی سوک چې په خپلو بچو قران مجید وایي نو وی د ته په قیامت کې تاج پسري دا سه تاج ورته پسر کی چې دا غیر رڼا با د نور د رڼا نم سی وایي. نو په دنیا کې خو کاکا کول بس اتلا او سارم په پوړه سوټی راکاګا او ما خامم په پوړه سوټی راکاګا او لاس د بوتاوې نسخان او کله د ګډ نسخان او چې الته وګورې چې هرکه دا خو پلان کې کاکا نه دی غلطه پټو کې به چشپار وس پروت او د سټو لاس په سخان وګوره دې تاج ته نه نه خدا سے تاج په سر دی چې خلک وته پسخیږي. دا بولی دا به خپل بچي مدرسې ته را لېګلی نو بچي به را لېګو مدرسو ته کنه. یو زمانہ داسې و چې دې بچو الته موږ سره سبق وي دا انام ماستر سے بچی دے دی نورو اغینن دایو زی جوڑ کو دک شانتی بستا سو دا بچی سبا لوی لوی خلق بتن اللہ جوڑ کی عالمان بای دا قرآن محدثین بای درخواست صرف دا دیں چه دوا والا غوار ہے دا مور پلار دوا اللہ نرد کی اور رمضان نمرا روان دے کخیری نو کخیری دا پیشمنی پا وقت با دوا کوئے بچو لکنن او د ماخام د روزه مات وخت بم کوي خو غره د فلسطین بچیر نه کوي ها د فلسطین بچیر نه کوي پغی بجاړو دنیا مون سره د مینې اظهار کی وسره ته پپولیو قطری شروع کړی چې دی کاغواګ نشي نو تل تر اعلی خلو کې بچول اساس کی او ال ته بمونه وری دې ته مینې وای مونږ به پسوک پوي ځال الله دې بس مونږ پوي کی الله پاک دې دا بچو ته چې کوم دینو ستاسو بچو ته دا ختمونه مبارک کی او الله پاک دې دې مدرسې لا ډېره ترقی ورکړي. دې ماشومانو ته ان شاء الله ستاسو د حوصله بزایا د پاره د ارس چې کی ګور دا تاسو لکېږي نو دې کونډې زویا نو یې سخه بویا کنه نو تاسو هم سکوي ها د دې مدرسې ګور دا لنټر کلا چولې شوی دې کنه پدې کې چونه نشته دا خو زمونږ ستاسو ذمہ داری ده دې کې به سبا مسافر ماشومانی د یو ځای د بل ځای نه براغلی هغه به پکې علوم زده کی مونږ او تاسو پسې برازي نو دلته د پکې بندوبسته د چونه بندوبسته د خپل بچو ته پوس کوي دا ستاسو بچو ته چې څوک درس کی دا غي د ضرورتو ته پوس کوي نو الله پاک به ان شاء الله مونږ او تاسو ټول تر دنیا او د آخرت خوشاله نصیب کی ستاسو د بچو د او سلب زایه د پاره دې ترتیب روان کړی.